پته دا نن چې دا کوم واقعاسته سو مخه ته دا مولانا الیاس صاحب چې دا غ یو مشرور دو کال مخکې ظالمانو شهید کو او پاغي باندې حکومت سیول ادارو عسکری ادارو اس قسمه اکشن وانه غشته نن دا غ بلرور چې غ یو د ګلاب ګلو یو بی ګنا انسانو یو بی ضرر انسانو د سکاوټ او د کالونی مخې ته هغه په بی دردی سره شهید کا موږ چې کله مطمئن شوی نیو موږ ته قابل اطمینان جوابات نه میلاو شوی دا لک شي کم دی خپل پرشې لراغلی او سټوډنټو د کالج کې د سکول کې هغه پرچه ورکوله څه ګناه یې نه وه موږ چې څو پورې مطمئن شوی نیو د دوی زموږ سره کلیر دغه نه شوه د دې زړو خبرو دې مونږ ته عملی جوابات نه راکړي زمونږ در نه مم بده زی جاری په دې کې خو زمونږ ټول نه پریوتی د بشمول ډی پی او سیم چیرې دا کسان دی غړي ته تلی ټول زمونږ ډی سپی ګان تمام نه پریوتی دا سر چین سٹایګ باندې وتی دا مون په دې حواله سره او دوه کال مخکې دې ورورم شهید شو او نن دې شهید کړ او دا ډېر وخت نه دا قصه روانه ده او چې دینو د انتهایی د بربریت دغه کړی دی ان شاء الله کسان به موږ نسو او ډیر زر به ونی شو ان شاء الله دی غوښتره دا چې څو پوری موږ قاتلان نه نیولې شي موږ به احتجاج جاری ساتو نو په دې کې خو تاسو کاته چې ډی پی او صاحب زمونږ ډی سپی ګان صاحبان اس چوغان ما سی واده د خارج چونه نور ټوله وټي تلی دی ټوله اراقه دا برنګ پوری او د ارنګ پوری برسل ارزو طرف ته ټول او ډی پی او صاحب دغه په خپل نگرانی کوي وته دی او انټيليجنس سيګنلز ملاو شوې چې ته او جی او ان شاء الله الله به موږ ته کامیابی راکړي او د دې دا مسله داسې ده چې دا به ان شاء الله موږ به کامیابی وږي زه په میډیا په حواله سره داسې زیات ویل نه غواړم ځکه چې دار سړی اوري خو ان شاء الله موږ ته به الله کامیابی راکړي او د قاتلان به موږ نسو ځکه دا ډېر زیاتې شي دی او دې شهید کړي دی موٹر کی سوکھو دا په دغه سات باندې واه خو دا یو مال لا کتان وری یو کتان نه کا پوښو څه چا نه نو ثاني دي ته صرف دا یو کا دغه دا چې دا زه چې کوم ده کنه یو سکه ور دې هاي سکول له دې سره خواته سکول دې واکه دا اته کیمریم لګې دي لیدي او هر شی ته موجود ده لکه دا یو ځای نه لري ځاګه یاره سه بونجان زه ده کله کار په منس کې دا د سکول چې ګداران تل نه دي سکول سکیورټی ناز ترا او سره دې کندر شي په سکول نه بهر وشته کنه سکول نه بهر وشته یو په کې سکول ګیټ کې سکول مګه ته دغل ته ټریفیک پولیس ولاړی دغل ته چې کوم نه زمنګ نور پولیسان د بازار سکیورټی ولاړی او بیا په دې کې افسوس خبردار چې دا څنګه تاسو ته ویل شي موټر سایکل و تختی په ولاره به و تختی ول خو هغه هم تختی دوه امکان نه او ډاټ څنګه تختی دلې یا خو سد انتظامی لاس ته چې لاس یو سره نشته نو بیا دې مونږ ته کزان راولي مونږ نور شهیدان چې ته ولې نشو څو پورې چې زمونږه قاتلان دلته راغلي ني دا شهید مم په دې هسپتال کې او زما کارکون دا کارنګ را روان دي
او زما مشران امر روان دي به موږ دغه لپاره لا عمل کوو چې څوک زما په انتظامیه زما ذمہ وار دي او دا زما خاطره